وجامع صديق يكي نل قران عظيم الشان جور دي ختمنا دا طول مبارك شان وعادل شعيب وبل عزاز يا عادل شعيب وبل عزاز ويباك اللاقلو سر فرازا وباك اللاقلو سر فرازا شداب بكر جل درازا غني مولا ورسر وقل الإحساننا دطول مبارك شان بجامع صديق يكي نلد قرآن عظيم الشان جور دي ختمنا دطول مبارك شان نل خط جور دي دا ختمنا دا طول مبارك شان وي مبارك وي مزياتا مبارك وي مزياتا جامع صدیقیا چمکنی شریف کی د دستار بندے یو پر روحا محفل منعقد شو د دې پروگرام مشر ملما د پاکستان مشهور خطیب شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب پدی اجتماع کی خلقو پیولوی تعداد کی شرکت کرے ہو دا علماء و مشایخ و سر سر سیاسی مشران ہم پدا موقع باندی موجود ہو دا جامع صدیقی محتمم مولانا عبد المتین صاحب راغل مل منو تا پخیر راغ ہوئی او دا مدرسی سالانہ کارکردگی مخیطا کے خودا شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب حافظانو او طالبانو تا مبارک بادے ورکو او دا قرآن پس دکڑا باندی رناوا چولا محترم رور جناب مولانا عبد المتین صاحب حفظه اللہ ددق مدرسی مدرسہ جامعہ صدیقیہ للبنین والبنات دا غید جملہ امور تا سمخ کے ذکر رکھو او دا دیر زمانی دا مدرسہ دل تراروان دا سوکال مخ کے مزراغلے او دل تا غجومات کے بمونگ بیان کرو او صح کالمنگ پا دی مدرسہ کی راغون شوی الحمدللہ دا مدرسے دیر خکار کردگی دا دا خود فضل دی دیر زمانینا دا منگ پا دی وطن کی دا الکانو دا مدرسو سر دا جنکو مدرسیم جوڑی شوی دی اور آوانی دی او دا خود فضل دی دا جنکو دا مدرسونا امت خودے ریلوی خیر و رسو علکان خو سڑی دا عالم نا ارد دینز دا کولیش جماعت کمتی تا پوس کولیشی پلارم تی کولیشی ملا سیب لجماعت تا بیٹک تم تلیشی پا صلح پا تقریب کے پا جنازہ کے بیان بووری ہے اوزان پا پی کی جنہیں بسک ہے دا خو جماعت تا نشی رات لے چی استاس تا وہی چی ما تا مسئلہ ہوا ہے دین راتا ہوا ہے نا مقبری تا تلیشی نا رجمی ماندل رات لیشی نا پلا رکی دا استاس نتا پوسکو لیشی حالانکہ دین پا دوارو لازم دے سنگ چی پا علک باندے پا سڑی دین زدکو لازم دے دارنگی پا جنہیں باندے دین زدکو لازم دے الحمدللہ نن دری طالباتی جنکی چیاغی دور حدیث مکمل کا لس حافظان دی نها دا الکانو دا ناظری ختمونو بیس جنکی چیاغی قرآن مجید پا ناظرہ باندی ہوئے دراسات سال اول او سال دوم اگا سال اول خمونگا پر کنو شامل کری دا سال دوم اتا الکان چیاغی تا دستار بندی اگی تا تسندون اور کریشول انشاءاللہ والعزیز دا مشرانو پا دعاگانو سرا اور دا ملگرو پا ملگرتیا سرا انشاءاللہ دا بکخیر یا اندکا اللہ دا لسو
که خیر سال لبا شل سار لبا سبا لبا شل وی او دا عملگری دی اللہ دی سمرا معاونین دی طول لی اللہ پاک خیشتا بدلی ورکی اللہ دی نعمت سبحانه تام دیر خوشحاله کی تا دیر خدمتو کو اللہ دیر خوشحاله کی دا جامع صدیقی چمکنی کی دا سالانه تقریب ہو چی دی کم بچیانو کم بچو قرآن حفظ کرے دی یا پناظرہ قرآن ختم کرے دی دا غی دستار بندی و آغی تا انعامات ورکولو او آغی کی دونگا حضرت مولانا شیخ ادریس سیب تشریف راوڑے ہو مولانا عبد المتین دا غی آخرات و مقاصد بیان کل دینی مدرسہ دا مارونو دا دین خدمت کئی بچی را نکان مسلمان کئی معاشرہ را جوڑائی مولا پکاری جدی مدرسو سر مونگا تاونو کو خپل بچی مدرسو ترولی کو خپل بچی حافظ قرآن کو خپل بچی علیمان کو چی آغی باندے مونگا اللہ راضی کی گی دا اللہ رسول راضی کی گی زنگ معاشرہ کی امن امان قائمی گی اگر خپل دن خبری گی اللہ تعالیٰ غاڑ اخلاص ہے اور بحیثیت مسلمان چی مانا اللہ تعالیٰ کمی تقاضی کئی آگے تقاضی دا جدا خپل بچی نیک عمل کم دیندار کم اور پا دینی مدرسو کی سبق ہوئی نو با دیندار کی گی اور اگر معاشرہ کے خدمت کی اب نیک مسلمان وی اب اللہ پی جنی اب خپل قرآن پی جنی اب خپل رسول پی جنی اب علماء قدر پی جنی نو تمام محترم چکم تک خل را گلی دی مگر اگیم شکر ادا کو چکم والدین را گلی دی کم عام خلق را گلی دی علماء خبر واوری دی واز واوری دو مونږ دی الله تعالی د عمل کول توفیق را کی او دم دعا چې الله تعالی د دینی مدرسې آباد ساتي چې هغه کی مونږ ته زنګ بچنی کمال کیږي مونږ ته د دین په معاملاتو کې زموږ رهنمایي کیږي او مونږ په خوشحالی سره او امن سره خپل معاشره کې وخت تیرو شکر الحمدلله د الله لوی فضل او یو بابرکت محفل شو او دا غي انوار او رغز مونږ دی ټول کلی ته او د محلی ته ملو شو الله د نورم دادا سے بابرکت محفلونه وکي او زموږ د ټولو لپاره خدای نصیب وکي الله دې مونږ ټولو لا پوه راکي او الله دې په مونږ ټولو رحم وکي چې مدرسې سره علماء سره طلبو سره دې سره مینه وساتو او دا خپل نوې کول چې کم دې دار دین طرف ته مایل کو حقیقت دار چې نن وخت کې هر سړی فحاشی ته او عیاشی ته او ډمتوب ته او هغه شیانو ته چې مطلب دار هغه مونږ ته شیطان پړکی اچوي او د شیطان ملګرتیا کول دي هغې ته خلک زیات میله دي مدرسو ته دین ته خلک نه میله کیږي د دې وجې نه زمونږ معاشره زمونږ موجوده هغه چې کوم مطلب دار مستقبل دی او کوم بچیم دي هغه ټول هغه سیټ ته روان دي د هغې د وجې نه الله پاک تاسو نه ګورئ قسم قسم عذابونه چې چېرته د کرونا په شکل کې او چېرته د سیلاب په شکل کې او چېرته د زلزلې په شکل کې مختلف قسم کې عذابونه راځي د هغې اصل وجه دا ده چې مونږ د دین نه لرې یو که چېرې مونږ دین سره الله پاک محبت او مینه پیدا کړه او مونږ دین ته نږدې شو انشاءالله د دې ټولو عذابونو نه به الله پاک مونږ له نجات راکړي او دې نه به خلاص شو الحمدلله جی زما په خیال نن خو په سوکونو کې ډېره د خوشحالۍ ورځ ده او بل دا چې په ټول چمکنو کې یو هفته کې د الله پاک په سوکنیوالو باندې دومره لوی رحم او کرم وکړو چې بله ورځ په قاضیانو په محله کې یو دستاربندي وشوه نن دلته کې وشوه نو الحمدلله چمکن شریف انشاءالله دې نه جوړ شو جی چې زموږ دا بچی نن سبا نن چا په کې کاریان شول څوک حافظان دي چا په نظره باندې قرآن وویلو نو څنګه زموږ شیخ صاحب وویل دلته کې چې هر یو کور کې داسې یو ماشوم پکار ده چې هغه مونږه دین په لاره کې ورکو نو زما هم د کلي خلکو ته دا خواست دی چې خپل خپل یو بچه چې کوم دی هغه وقف کوي د دین دپاره ټولو نه مخکې زه مولانا عبدالمتین استاد او دا نور چې کوم د هغې د مدرسې اساتذه کرام علماء کرام د هغې ته مبارکباد ورکوم هغې نه وروسته چې کوم ماشومان کوم طالبان د هغې د فراغت وشو چا حفظ وکړو چا علم نه فارغ شول کوم کسان هغې ته او د هغې والدینو ته مبارکباد پیش کوم چې دومره یو ښکلی دستاربندي پروګرام په دې مدرسه کې وشو او یقینا دا سره د دې خوش علاقو په دې خود د سوکنو یو خوشقسمتي ده چې دلته داسې یو مدرسه شته دی چې هغې ته یقینا لکه مونږ به وګورو چې دا خوشا چې کوم کلي وو نو هغې به داسې په مسجدونو کې امامان نو د دې مدرسې چې څومره طلبه وو هغه به د دې خوشه مسجدونو کې امامتي کوله په دې موقع په کامیاب شوي طلباو کې انعامات او سرټیفیکیټ تقسیم شول او د هغې دستربندي شوه په اخره کې د ملک حکوم د ترقۍ لپاره خصوصي دعا وغوښتل شوه نعمت سبحان چمکنی ټي وي چمکنی